د ستر سکشن تالا په سپیڅلي نامه د ملي ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر. زه بریالی ساحل او تاسې بدلون خپرونه ګورئ. د افغانستان د اسلامي امارت چارواکو تل ویلي چې د 3 کلنې واکمنۍ په موده کې په هیواد کې په لوی سیاسي او اقتصادي ډګر کې ثبات رامنځته شوی او هغه څه چې د یو بېساري سیاسي نظام لپاره اړین دي هڅې شوي دي. په ورته وخت کې د روسیې د بهرنیو چارو وزیر په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې امریکا او متحدین یې د افغانستان په اوسني سیاسي ثبات کې لاسوهنه کوي او د منځنۍ اسیا د مسایلو په برخه کې د یو ځل بیا حضور لپاره بهانې لټوي. اوس دلته څو پوښتنې دي چې دغه څرګندونې څومره رښتیا دي؟ روسیه او امریکا د څه شي په لټه کې دي او په نړیواله کچه د دا ډول څرګندونو پایلې څه کیدلی شي؟ په نننۍ خپرونه کې همدا موضوع تر بحث لاندې نیسو. یار دایمو د زړه سر دایمو د زړه سر یار دایمو د زړه سر ودی کل ودا. قدرمنو دوستانو به هم درته هرکلی وایو او په سټوډیو کې راسره قدرمند میلمانه دي د سیاسي چارو شنونکی ګلاب خان باز، همداراز ترڅنګ د پوهنتون استاد رومان شیرزاد او له قطر څخه هم د نړیوالو اړیکو کارپوه ډاکټر محمد اجمل زرمتی میلمانه دي. تاسو درې واړو ته ډېر زیات ښه راغلاست وایم. ښه راغلاست. زرمتی صاحب راځئ خپرونه له تاسو پیلوم. که په سر کې راشو د سرګي لاوروف دغه څرګندونې څومره رښتیا دي او هغه کوم هیوادونه چې په افغانستان کې مداخله کوي د افغانستان په کورنیو چارو کې تل د مداخلې هدف لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته همدغه ستاسو په میز کې قدرمنو میلمنو ته، ستاسو تخنیکي همکارانو ته او ګرانو افغانانو ته کوم چې د پردې پر مخ موږ ویني، ټولو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې دوی تر دې دمه پورې یو ښکلې ورځ پیل کړې وي. ګورئ، کله چې اسلامي امارت واک ته ورسېدو نو پوتین په ټوله کې هغه د پوتین بهرنۍ تګلاره یا دوکتورینو کې هم د افغانستان لپاره او په ټوله کړ او دا له سره ارزیابي کړل او بالاخره دغه اصلاحات یو څه اصلاحات پکې راوستل. نو کله چې راځو بیا د روسیې هغه موخې په افغانستان کې پس له دې چې اسلامي امارت واک ته ورسېدو هغه څېړو، نو هغه 3 اساسي موخې دي چې روسیې په افغانستان کې لري او ورباندې تاکید کوي. نو 3 اساسي موخې په افغانستان کې لري. اولینه موخه د روسانو یا د پوتین هغه دوکتورین په افغانستان کې دا دی چې د امنیتي هدف د تامین لپاره په افغانستان کې د کار کوي. یعنی دی په دې ان کې دي چې که چیرته په افغانستان کې ثبات وي دا د منځنۍ اسیا ثبات دی، او که چیرته په افغانستان کې بې ثباتي وي دا په ټوله کې د منځنۍ اسیا بې ثباتي ده، او نه تنها د منځنۍ اسیا بلکې د اوراشیا په ټوله کې بې ثباتي ده. دویم موخه چې روسانې یا د پوتین دوکتورین په افغانستان کې لري هغه د غربیانو یا د امریکایانو غواړي چې دغه موخه ډبه سي، بیا داسې ونه شي چې امریکایان مثلا افغانستان ته راسي او غربیان افغانستان ته راسي. نو دوی د دې څخه ویره لري او غواړي چې دغه پر وړاندې باید یو داسې حرکت یو داسې سازمان رامنځته سي چې دغه مخه ډب سي په د بیا راتګ لپاره. او دریمه موخه هغه اقتصادي موخه په افغانستان کې روسان لري چې ځکه چې افغانستان کې بېلابېل طبیعي زیرمې شتون لري او د نیویارک ټایمز د راپور پر اساس تقریبا له 3 تریلیون څخه پورته طبیعي زیرمې په افغانستان کې شتون لري چې تر اوسه پورې په ځینو هغه طبیعي زیرمو ته یعنی لاسرسی نه دی پیدا شوی ځکه تخنیکي مسایلو ته اړتیا لري او باید دا زیرمې وڅېړل شي. نو دغه 3 اساسي موخې لري. او بله خبره دا کوم شي ته چې تاسو اشاره وکړه چې سرګرانوف هغه زما په ان باندې دا دی چې دی غواړي چې 2 پیغامونه یعنی له دغه خبرې څخه عام غربیانو ته او اسلامي امارت ته یعنی مخابره کې په ټوله کې. یو دا دی چې غربیانو ته چې په راس کې امریکا ده یو ته غواړي چې دا پیغام ورسوي چې دا اوس چې کوم نسبي ثبات په افغانستان کې راغلی دی که چیرته تاسو بیا مداخله کوئ او د تاسو تګ وروسته په افغانستان کې یو څه بې ثباتي راوړه، نو تاسو باید داسې د ځان لپاره سیمه ییز متحدین او نړیوال متحدین یعنی راخپل کړئ چې یعنی هدف یې دا دی چې روسانو سره باید دوی په دغه سازمان کې سیټو دا په دغه کې باید شامل سي.
نو دغه دوه موخې دی غواړي چې هم غربیانو ته د دغه پیغام په واسطه باندې خبرې په واسطه باندې هم غربیانو ته ورسوي او هم اسلامي امارت ته ورسوي. زرمتای صاحب په رښتیا هم دغه مداخلو افغانستان څومره له ستونزو سره مخامخ کړی او پخوا هم موږ لیدل کتل چې افغانستان تل د بهرنیو د مداخلو ډګر و، اوس هم کله چې دوی وتلي دي افغانستان کې د 3 کاله امنیت ټینګ شوی ده، دلته دغه ورته ستونزې نشته دي، بیا هم مثلا ورته مداخلې ولې کیږي؟ دوی څه غواړي؟ بیا دلته دوه فاکتورونه شتون لري، یو بهرنی فاکتور ده، یو داخلي فاکتور ده. بهرنی په دې ده چې د افغانستان هغه جیوپولیټیک او جیوستراتیژیک موقعیت چې ده دا متاسفانه ووایم چې ډیر کم د افغانستان په خیر باندې تمام شوی دی. همدغه موقعیت چې افغانستان لري همیشه د توطیو د بهانو او د مداخلو ښکار شوی دی د تاریخ په اوږدو کې، او په داخل کې هم متاسفانه ووایم چې کله کله زموږ یعنی حکومتونه باعث د دې ګرځېدلي دي چې نړیوالو سره پر ځای د دې چې د تعامل طرف ته ولاړ شي، د ډیپلوماسي له طرفه د خبرو اترو له طریقه د افغانستان مشکل حل کړي، نو دوی نه دي توانېدلي. یعنی که چېرته ډیپلوماسي هم پر مخ بیولې ده ولې پاسیف ډیپلوماسي ورته وایي، یعنی دومره چې باید تمه او توقع کېده یعنی فعاله هغه مره نه ده، یعنی لوبولې هم تیرو چارواکو هم په اوسني شرایطو کې، ځکه نو د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لافروف یعنی په دې اند دی چې دا کوم ثبات چې په افغانستان کې راغلی دا ماتونکی ده، دا شکننده ده. نو ښه خبره دلته دا ده چې هم اسلامي امارت خپلې اړیکې وغځوي، له نړیوال متحدین له ځان سره پیدا کړي او نړیوال متحدین هم له ځان سره پیدا کړي، او حتی که چېرته اسلامي امارت وغواړي، ځکه دا د پوتین غواړي چې بیرته هغه د روسیې هغه هیجمونیک پاور یا قدرت او سلطه او راج بیرته راژوندي کړي، هغه کوم 15 شرایطونه چې په اصطلاح پاشل شوي وو کله چې روسیه وپاشل شوله، هغه غواړي چې بیرته هغه راج او سلطه راژوندي کړي. نو په هغه کې غواړي چې افغانستان ته هم یو رول ورکړي. دغه اورشیا سیده تقریبا یو ډیره پراخه سیمه ده، جغرافیه ده. په تاسو وګورئ چې په هغه کې جنوبي اسیا شامله ده، شرقي اسیا پکې شامله ده، تاسو وګورئ مرکزی اسیا پکې شامله ده، یعنی حتی منځني ختیځ پکې ځینې هیوادونه پکې شامل دي. نو دوی غواړي چې د امریکایانو پر وړاندې یو داسې یو سازمان رامنځته کړي چې دغه د بیا حضور په دغه سیمه کې مخنیوي وکړي، او حتی داسې هم کې تر یو حد پورې دغه سیټیو یعنی څلورمې مادې ته که تاسو راسئ هغلته وګورئ چې دوی وایي چې که چېرته دغه وس خو شپږ عضو لري، که چېرته دغه شپږ عضو باندې حمله کېږي یا مداخله کېږي، نو موږ باید روسیې باید په مقابل کې ودرېږي. عین هغه د ناټو هغه 15مې مادې ته اشاره کوي، یعنی غواړي چې یو آسیایي ناټو په رامنځته کړي. دا د پوتین هغه موخې ده، دا چې هغه ته به ورسیږي یا امریکایان به اجازه ورکړي یا ورنکړي. ډېره زیاته مننه سرمتی صاحب. کور ودان بیرته درته راګرځم. جناب شیرزاد صاحب تاسو ته راځم. د افغانستان پر کورنیو سیاستونو د دغه هیوادونو اغیز څومره دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سهیل صاحب تاسو ته، باز صاحب ته او ښاغلي زرمتي او د افغان ملت خورو ولو پرګنو ته خپل سلام وړاندې کوم. علیکم سلام. سلامونه وروسته په دې کې شک نشته چې افغانستان یو د نړۍ په کچه باندې بیا د اسیا زړه یادېږي، او د ټولو استعماري هیوادونو دغه سترګې دغه هیواد زیرمو او د دې هیواد دغه امکاناتو ته دي. دا چې د روسیې د خارجه چارو وزیر سرګی لاوروف غرب یو ځل بیا متهم کړی د افغانستان په کورنیو چارو کې په مرئي یا غیر مرئي ډول باندې مداخله کوي یا د یو بلې جګړې دپاره مقدمه جوړوي، یا ځینې اروپا ډلو ته امکانات برابروي چې په افغانستان کې امن زیانمن کړي، او یا دا چې په افغانستان کې چې کوم ترقیاتي کارونه د اسلامي امارت په راتګ سره په دا 3 کلونو کې رامنځته شوي دي، دغه ټکني او یا تاخیر کې. نو موږ په دې مورد کې ویل چې روسان که غواړي چې رښتیا هم افغانستان بیا د دوه برقدرتونو یا د ډېرو برقدرتونو ترمنځ د قربانۍ ګډون نه شي، نو روسان د لومړی خپله د دې اقدام وکړي چې افغانستان په رسمیت وپېژني، ځکه زموږ نږدې شمالي ستر ګاونډی هغه روسان دي، بیا په شرق کې چینایان دي. چینایانو سره زموږ اوس اړیکې ډېرې ښې شوي دي او زیاتره اقتصادي اړیکې دي، او چین په دې پوه شوی چې افغانستان کې
امن یعنی د آسیا امن دی د افغان د آسیا زړه دی چې هغه علامه اقبال هم په خپل شعر کې چې آسیا یک پیکر او بگلس و ملت افغان در آن پیکر دل است نو دا چې افغانستان د آسیا زړه دی نو د افغانستان په نارامۍ باندې ټول آسیا نارامه کیږي که هغه چین ده که هغه هند ده که جاپان دی که جنوبي کوریا ده که شمالي او که نور دي دا ټول مګر د روسانو نه چې اوس په دې حالت کې دوی چې دغه خدشات لري او دغه شکونه کوي چې غرب خامخا یا د پردې شاته یا مخې ته داسې بهانې په لټه کې دی چې افغانانو ته مشکلات جوړ کړي نو روسان دي لومړی مهرباني وکړي دوی اول افغانستان په رسمیت وپېژني نو د روسانو په رسمیت پېژندلو سره به غرب هم دې ته اړ شي چې افغانستان په رسمیت وپېژني. شیرزاد صاحب یعنې ستاسې د خبرو ته په کتو هدف مو دا دی چې په خپله روسیه هم مثلا په هغه ډول چې له افغانستان سره باید ملګری یا دوست وای هغه ډول نیت نه لري؟ یعنې سړی کله داسې شکمن شي چې روسان د دومره ښو اړیکو سره چې موږ یې ورسره لرو په هر کنفرانس کې زموږ مسؤلین هلته ګډون کوي اگر چې په غیر رسمي ډول ده اوس هم روسانو سره موږ د تاجکستان او د ازبکستان او قرغیزستان د دې تر لارې نه موږ تجارت لرو یعنې که د دې تجارت فیصدي په سلو کې 20 هم وي خو یو تجارت ده ځکه په افغانستان کې د خوراکي موادو شتون او ارزاني چې ده دا هم د تاجکستان ازبکستان او همداسې د آذربایجان سره د تجارتي اړیکو په وجه باندې ده لیکن زه داسې پوښتنه کوم د روسانو نه چې تاسو د څه ته منتظر یې؟ آیا دې ته منتظر یې چې غرب یې افغانستان په رسمیت وپېژني بیا تاسو پېژنئ او که نه دې ته منتظر یې چې الله مه کړه په افغانستان کې یو بل داسې حالت و بحران رامنځته شي بیا خپله روسان هم جنوبي سرحداتو کې د هغې څخه په امن کېدی نه شي هسې هم روسان په اوکراین کې د ډېرې سترې غربي جګړې سره مخ دي نو باید خپل جنوبي سرحدات چې هغه افغانستان دي د هغې د تامین لپاره پوره کوشش وکړي او پوره کوشش ده چې اسلامي امارت په رسمیت باندې وپېژني او دغه د خجولانه رویه پرېږدي چې یوازې په ګیلو و ناندرو باندې له غرب نه غرب مداخله کوي غرب دا کوي غرب هغه کوي نو موږ افغانان یو د خپلو ملي مصالحو په تناظر کې او د اسلامي اقدارو په تناظر کې موږ اړ یو چې د نړۍ د ټولو هېوادونو سره موږ اړیکې ولرو موږ دا نه غواړو چې د روسانو سره اړیکې د غرب سره په اړیکو باندې متاثره شي او د غرب سره اړیکې د روسانو سره په اړیکو باندې متاثره شي ځکه چې د یو مستقل هېواد په شکل باندې چې مستقل نظام لرو اسلامي نظام لرو افغاني ملي نظام لرو. شیرزاد صاحب روس یو له هغو هېوادونو نه ده چې په ډېرو نړیوالو سټیجونو کې د افغانستان په ګټه څرګندونې کړي دي حتی د نورو هېواد د امریکا په ګډون د نورو هېوادونو هغه منفي څرګندونې چې دي هغه یې رد کړي دي برعکس ښې څرګندونې یې کړي دي. په دې کې شک نشته چې روسان د ضرورتو د اړتیا پر مهال او هم د موږ د متقابلو اړتیاو په مهال چې هغه د روسانو ملي مصالح تضمینوي او هم زموږ ملي مصالح تضمینوي او روسان اړم دي چې خپل جنوبي سرحدات په امن کې وساتي. روسانو څخه شاید دا ویره وي که غرب چېرته افغانستان سره په ملګرتیا کې ډېر وړاندې لاړ شي نو روسان بیا هم د غرب د سیاسي او حتی نظامي ګواښ سره مخ کېدی شي چې په دا تېرو 20 کلونو کې موږ ولیدل چې د 3,80,000 ناټو عسکرو موجودیت روسانو ته یو خوشایند شی نه و. دغسې که روسان غواړي چې افغانستان بیا علامه کړه د اشغال سره په مقابله کې واقع نه شي نو روسان دې بلا نه هغه پرته له تاخیر افغانستان په رسمیت وپېژني چې تر څو غرب هم خپل مسیر معلوم کړي او موږ هم پوه شو چې موږ په خپل ګاونډ کې د خپلو ګاونډیانو نه په امن یو ګاونډیان زموږ سره په یو ستراتیژیک هیلپ کې واقع شوي دي نو دا مسله حلېدلی شي. ډېره زیاته مننه. باد صاحب امریکا په افغانستان کې ماتې وخوړله له افغانستان نه لاړه تقریبا متحدین هم همدا ډول له دې ځای لمن ټوله شوه ووتل خو اوس بیا چې ګورو لکه څنګه چې سرګي لاوروف ورته څرګندونې کړي دي بیا هم ولې دغه هیوادونه د دې په لټه کې دي چې په یو نه یو ډول په افغانستان کې اوبه خړې کړي او مایع ونیسي او په کورنیو چارو کې مداخله وکړي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن ساحل صاحب تا ته میز کې را سره قدرمن شیرزاد صاحب ته او قدرمن زرمتي صاحب ته او د ملي تلویزیون محترمو لیدونکو کارکوونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. علیکم السلام. د سرګي لاوروف خبرې تر کومه ځایه پورې چې ما تعقیب کې وامې اورېدې هغه دوه اړخ لري. یو اړخ یې د موږ متوجه کول دي او بل اړخ یې خپله ویره ده چې دوی یې څرګندوي.
زه راځم اول یې په دغه اړخ باندې بحث کوم چې دوی موږ غواړي چې موږ متوجه کړي. ګورئ په دې کې هیڅ شک نشته. څه ته متوجه کې مثلا بحث دغه باندې بحث کوم. مهرباني. په جهان کې دا ثابته خبره ده چې د هر ملک خارجي سیاست له داخلي سیاست چې سرچشمه اخلي. د تا داخلي سیاست که چېرته داسې و چې کامیاب و، طبیعي خبره ده د تا به خارجي سیاست هم کامیاب واوسي او ته به په هغه کې پرمختګونه لري. روسان تر ډېره حده پورې چې لا تر اوسه پورې موږ دې ته متوجه کړي یو چې همیش دوی لکه ماسکو پارمټ ته یې موږ غوښتي یو، ځینې نورو غونډو ته یې موږ غوښتي یو. روسانو په دې کې هیڅ شک نشته چې دوی هغه خپل هغه چې کوم ده هغه یې ادا کړی ده د موږ په وړاندې د همسایه ګلوي هغه چې دا هغه یې ادا کړی ده. اما دلته یو بل اړخ هم چې هغه دا ده چې زه راځم بیا وروسته په هغه باندې بحث کوم. موږ به ګورئ موږ دوی دې ته متوجه کوي چې موږ داخلي سیاست کې موږ مشکلات لرو او دغو مشکلاتو ته باید امارت اسلامي متوجه واوسي، ځکه موږ په دغه څنګ کې غلام ګاونډیان لرو. دا ګاونډیان هیڅ وخت هم د افغانستان آرامي، د افغانستان آبادي، د افغانستان جوړونه نه غواړي. دا همیش په دغه کې لګیا دي. تاسو یې اوس تقریبا دا 3 کاله وګورئ چې دوی شپه ورځ په همدې کوښښ کې لګیا دي چې څرنګه د افغانستان دغه اوسنی حالات په افغانانو باندې چې د دوی نه لورېږي، چې په افغانستان کې سوله راغلې ده، په افغانستان کې امنیت راغلی ده، په افغانستان کې پرمختګونه دي، په افغانستان کې اقتصادي پروژې دي، په افغانستان کې شکر ده موږ بعد له 500 کلو بعد موږ له جنګه خلاص سوي یو، له مرګو خلاص سوي یو. اما دوی هم اوس هم دغه ته نه پرېږدي، اوس هم دغه غواړي چې موږ په دغه کې وساتي. دویم د دوی د ویرې بحث ده چې سرګلاورو پې د ځان لپاره لري. هغه دا ده چې واقعا دوی بیا د امریکا د غرب له راتګ چې افغانستان ته دې چې ویره لري او دوی هغه کومه پروژه چې غربیانو په لاره اچولې ده دوی له هغه ویره لري. هغه پروژه ورسېدله، موږ تاسې د دغې خبرې شاهدان یو. هغه پروژه د دغو ملکو له وجې ورسېدله، ان مسکو ته ورسېده. په مسکو کې ځینې پیښې وکړي، په واشنګټن کې پیښې وکړي، په نیویارک کې پیښې وکړي. دا خو دا دې پروژې چې طبیعي خبره ده، لکه موږ چې خپلو سرحداتو ته متوجه یو او یا ځینې ویره لرو له ځینو مشکلاتو چې نو روسان خو طبیعي خبره ده. روسان خو نن مخامخ له ناټو له امریکا سره په جنګ کې ښکیل دي، مخامخ په اوکراین کې. صاحب دغه هیوادونو ته خو معلومه ده په خپله ماتې منلې ده، دا چې 20 کاله دوی دلته څه وکړه، څه یې په میراث کې پرېښودل، څومره بدبختۍ، ناامني، ډېر مشکلات پرېښودل. اوس بیا څنګه مثلا دا فکر کولی شي چې بیا مثلا موږ باید افغانستان ته لاړ شو یا دلته حضور معلومه خبره ده. ګوري لکه څرنګه چې سرګراورو ویلي دي چې دغه دنیاوال دا چې دلته راغلي وو تېر 21 کاله چې دوی دلته اشغال کړی و، د ما او تا ته اسلام نه و راوړی، د ما او تا ته دلته اسلامي جوماتونه نه جوړول، د ما او تا ته د ما ملک نه جوړاو، د ما او تا ته مکتبونه نه جوړول، د ما او تا ته دا وطن نه جوړاو، د ما او تا ته چې دی څه شي ته راغلی و هغه نکات یې ما وار په دې ملي تلویزیون کې باس پې کړی ده. د هغه هیڅ هم نه کول، د دا څه کول چې د ما ایرانیمو ته سترګې پټې وي، د ما پلوټینیمو ته سترګې پټې وي، د ما دلته دې ځمکې په میلیاردو مواد مخدر بهانه افغانستان ګرځولی و او تیارې د دوی ډکېدې په قطر او په دغو ملکو کې خالي کېدې. ګورئ دغه هغه کارونه و چې له دغه ځایه چې ګورئ ما همیش په دې بحثو کې ویلي دي چې که چېرته امریکا دلته $1 لګولی ده، د $1 په مقابل کې 1,00,000 عاید امریکا ترلاسه کړي له افغانستانه. نو تاسې بیا حساب ورته وکړئ په کارکولیټر باندې چې دا بیا څومره حساب کېږي او دوی ګټه کړې ده او که یې تاوان خو باز صاحب ولې اوس دوی همغه مادې چې په دوحه کې هلته هوکړه شوې هغه نقضوي، بیا هم ولې د افغانستان په دا امریکا هیڅ چېرته امریکا په خپلو وعدو باندې پاته سوې نه ده، هیڅ چېرته امریکا له خپلو دوستانو سره په دوستي کې صادقه پاته سوې نه ده. امریکا په یو وخت کې زه به یې در وښیم، امریکا هغه ډارن ځواک ده چې د دې ځمکې وتښتېده، زه به یې در وښیم. امریکا یو وخت کې په 71 کې د پاکستان او د هندوستان جنګ و، امریکا پاکستان ته وویل مقاومت وکړئ، موږ بیړۍ د کراچۍ سمندر ته در ورسېدله.
هندوستان روسان راغله د بمبئی سمندر ته بنګلادیش جلا ک د د بیړۍ لاوه سم را روانه ده ګوري امریکا په تاریخ کې ثابته کړې ده امریکا له هیڅ چا سره صادقه نه ده امریکا ټول عمر دغسې پروژې ګوري نن په فلسطین کې چې کوم ظلم امریکایانو یهودانو اسرائیلو روان کړی ده دا یوازې ثبوت ده ګوري دا ټول د امریکا په امر باندې کیږي امریکا له چا سره صادقه ده امریکا یایي چې ما اسرائیلو ته ویلي دي چې په فلسطین کې بمبار مه کوه په لبنان کې بمبار مه کوه اما په کومه ورځ باندې چې دی په ایران باندې حمله کوي بیا ورته یایي چې دغه اهداف ټول CIA ورته ښوولي وو دا موږ ورته په ګوته کړي دي د دوی مشران ټول CIA ورته ښودلي دي ګوري امریکا دغسې پروژې په جهان کې مخ وړي او سرګلاوروپ ته یو جنګ خو دوی ته په اوکراین کې چې دوی مخامخ هلته امریکا ته او ناټو ته اروپا ته ماتې ورکړې ده او هغوی له شکست سره مخامخ دي سرګلاوروپ نه غواړي چې د دوی دغه بارډر چې د موږ څنګ ته د مرکزي اسیا ده چې دغه بارډر د دوی نارام نسی او دوی له دغې خوا چې یو تشویش لري چې دا تشویش یې کاملا په یو هغه باندې بدل سي چې دوی له دې ځکه مطمئن واوسي ډېره زیاته مننه تاسو ته راځم زورمتی صاحب په افغانستان کې د نړیوالو سازمانونو رول څه دی او آیا دغو سازمانونو د افغانستان ثبات او امنیت سره مرسته کړې او که نه برعکس که ګوري مخکې له دې چې د سازمانونو ته راسم یو شی غواړم چې واضح کړم اول دا دی چې لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ په سیاست کې هیڅ شی دایمي نه دي یعنی هیڅ شی د دایم له خبره نه پاتې کیږي هغه په دې معنی تاسو ګوري یو کتاب لیکل شوی دی په 2013 کال کې سیکنډ هاند ټایم ورته وایي په هغه کې د روسیې هغه مخکې له دې چې روسیه یعنې د روسیې هغه اتحاد جماهیر شوروي رامنځته سي او څرنګه دا مثلا سقوط کوي ټول مسایل پکې څېړل شوي دي او حتی د روسیې یعنې د امریکایانو راتګ افغانستان ته د روسیې په همغږي باندې راځي تاسو ګورئ چې یعنې امریکایانو د شل کلان چې کله دوی په 2001 کال کې افغانستان ته داخليږي چا مثلا هغه ترانسپورټي لارې ورکړي په تاجکستان کې د دې اړه نه وه نو تاجکستان هغه هیواد دی چې تاسو ګورئ د سیټو هغه مهم غړی دی یعنی دلته هماهنګي شتون درلودل ولې کله چې دوی راځي په افغانستان کې دلته حضور پیدا کوي یا د افغانستان د اشغال مسله رامنځته کیږي او له هغه وروسته مثلا غربیان په اوکراین کې مداخله کوي او امریکایان د دې لپاره چې له اقتصادي او نظامی ماتو سره ډیر مخامخ نسی غواړي چې افغانستان څخه پیس پکې کړي ترڅو ډیره توجه اوکراین ته ورسوي نو هدف می دا دی چې موږ باید خپل هغه کوم متحدین چې لرو یا حد اقل یو نسبی متحدین چې دي موږ نه تنها باید په روسیې باندې دومره ډیر حساب وکړو بلکې باید ځان لپاره سیمایي او نړیوال متحدین پیدا کړو که چیرته موږ غواړو چې په افغانستان کې دایمي ثبات رامنځته سي یعنی په یو متحد باندې یا دوه متحدینو باندې باید اتکا باید ونیسي همدا رقم چې روسیا په هغه عظمت او قدرت سره غواړي چې په اوراسیا کې د ځان لپاره متحدین پیدا کړي نو موږ خو هغه هیواد چې 45 کاله کې چې دلته جګړه روانه ده نو موږ د ډیر اشد ضرورت د مسایلو لرو پاتې سو د تاسو سوال سي نړیوال هغه کوم سازمانونو رول په افغانستان کې متاسفانه وایم چې دومره موثر نه دی تماما شوی د افغانستان کې د دې رول او اکثریت د دې مداخلي دي یعنی د پر ځای د دې سي یو پل جوړ سي من حیث د پل ارتباطي جوړ سي د افغانستان او د نړیوالو ترمنځ د افغانستان په کورنیو چارو کې تر ډیره حد مداخله کړې ده خپل هغه کومې موخې چې په افغانستان کې لري ستراتیژیکي موخې په افغانستان کې لري هغو ته د وفاداري ډیره زورمتی صاحب تاسو مخکې د روسیې خبره وکړه چې مثلا ډیر فوکس یا ډیر باید په روسیې باندې حساب ونه شي موږ روسیې ته هم که وګورو ډېر یو پیاوړی هېواد ده حتی د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د ویټو حق لري همداراز چین ته هم که وګورو ډېر مهم رول لري اوس پوښتنه دا ده شیرزاد صاحب وویلې چې په رښتیا هم که چیرې روسیه غواړي چې له افغانستان سره مرسته وکړي نو مخکې له دې نه چې ځینې د اندېښنو په اړه باندې اشاره وکړي ولې روسیه نه رامخکې کېږي او افغانستان په رسمیت نه پېژني همداراز که چین ته هم وګورو اوس پوښتنه یې ما دا ده چې آیا دغه دواړه هیوادونه چې د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې ډېر غټ رول لري دایمي غړي هیوادونه هم دي دغوی دغه صلاحیت لري دغه واک لري چې په رښتیا هم دغه واک دغه ګام واخلي او اوسني نظام سره تعامل یا یې په رسمیت وپېژني ګوري دلته اوس یو د تاسو سوال ډېر یو جامع سوال دی دلته باید اول خو دې باندې جوړ کړو چې د امنیت شورا کې دغه واک او د قدرت مسله ده هغه ته صحیح ده چې د نړۍ ټول سیاست هغه دغه 15 دایمي غړي سي د امنیت شورا دغه څرخوي او هم دغه هر یو د ویټو حق لري
او نورو هیوادونو ته د دې صلاحیت نه ورکوي چې د امنیت شورا کې حتی هند ته د دې اجازه نه ورکوي چې دایمي غړی د امنیت شورا واوسي. نو یو هیواد یا که چین او روسیه تاسو ګوري کله چې اسلامي امارت واک ته رسیدلی دوی په یو محور کې حرکت کوي، ولې درې نور هغه مقتدر د امنیت شورا هیوادونه چې دي هغه په بل محور کې دي. او حتی ځینې وختونو کې حتی د امنیت شورا که ډیر مهم او اساسي تصمیمونه مثلا د حاجي صاحب مخکې ورته اشاره وکړه، حتی مثلا د غزې په تړاو باندې دی کوم مهم تصمیم ونیسي د امنیت شورا یو غړی یا دوه هیوادونه هغه ویټو کوي، یعنی هغه ارزښت یې له لاسه ورکوي. نو دلته خبره اوس دلته دا ده چې ولې روسیه لکه تاسو چې سوال وکړئ چې ولې روسیه اسلامي امارت په رسمي دریځ سره نه پیژني، تاسو ګورئ که د خپله د روسیې هغه بهرنیو چارو وزیر خبرو ته تاسو متوجه سئ، هغه ډیر یو مجرب ډیپلوماټ دی. ډیپلوماټان ځینو وختو کې ډیر تفصیل ته ضرورت نه لري، غواړي چې یوه خبره په یعنی وکړي او بعد هغې یعنی په ډیر دقت سره په ډیر یعنی ډیر انعطاف څخه کار اخلي، یوه خبره کوي. دی وایي چې په افغانستان کې دا کوم اوسنی ثبات چې رامنځته شوی دی دغه د غربیان نه یعنی له منځه نه وړي، دا د نه خرابوي په عامه اصطلاح. دلته دا پیغام ورکوي که چېرته له دغه یعنی دا په دې ده چې په افغانستان کې سره له دې چې نن سل په سلو کې فزیکي امنیت را تامین دی، یعنی دی د دې اندېښنه لري چې د افغانستان ثبات دایمي نه دی، یعنی له ټکر سره مواجه دی. نو هغه ولې یعنی دا اسلامي امارت ته ښیي چې تاسو په کورنۍ پالیسي باندې کار وکړئ، کورنۍ پالیسي مو غښتلې کړئ، پیاوړې کړئ، د ځان لپاره سیمه ییز نړیوال متحدین پیدا کړئ. او کله چې تاسو سیمه ییز نړیوال متحدین له ځانه سره ولرئ، ستاسو هغه موازنه به یو څه زیاته سي، ستاسو خبره به وزن پیدا کړي. نو صحیح ده چې لابیګري به چین کړي، روسیې به کړي وي، ولې روسیه او چین همدا اوس د امریکایانو په مقابل کې ولاړ دي په میدان کې. تاسو وګورئ چې روسیه ځي له شمالي کوریا څخه د ځینو راپورونو په اساس 10,000 ځینو 15,000 عسکر راغلي، او بیا د امریکایان د چین سفیر راغواړي او وایي چې باید د کوریا شمالي سره تاسو خبرې وکړئ، یعنی ډیپلوماټیک اړیکې ورسره ولرئ، خپل نفوذ هلته وروښیاست چې نه باید دا عسکر ورولېږي، نه باید د یوکراین په جګړه کې مداخله وکړي، او د مستقیما د چینایانو او امریکایانو ترمنځ سره له دومره تاوتریخوالي ډیپلوماټیک اړیکې شتون لري، ولې د روسانو سره مستقیما په جګړه کې داخل دي امریکایان. نو ښه خبره همدلته دا ده چې موږ باید په ټولو هغه سیمه ییز سازمانونو کې کوم شته دي یا نړیوال سازمانونه چې کوم شته دي په هغو کې موږ خپل پراخ حضور ولرو. نو هغه هلته کیدای شي چې زموږ کورنۍ پالیسي غښتلې پیاوړې وي او واقعا په هغه کې یو سلسله مهم او اساسي تغییرات راوستل شي او د ولس ملاتړ او د الله تعالی ملاتړ را سره وي او بل اخره سیمه ییز ملاتړ وي. موږ کولی شو چې د اوږدمهال لپاره یعنی افغانستان باثباته وساتو او له توطیو او همدارس د مداخلو څخه په امان کې وساتو، ځکه د افغانستان تاریخ دا ښیي چې 45 کاله ښیي چې افغانستان د توطیو ښکار شوی، د بهانو ښکار شوی دی، او موږ کله مثلا یو طرف ته ډیر نږدې شوي، کله بل طرف ته ډیر نږدې شوي. موږ داسې مستقل او پیاوړی او بیطرفه واقعي بهرنۍ تګلاره چې وکولی سي چې د افغانستان 45 کلنیزې غمیزې ته د پای ټکی کېږدي او یو فعاله ډیپلوماسي ولرو. په ځینو مواردو کې تر اوسه پورې موږ نه یو توانېدلي، ډېره زیاته مننه ظلمتي صاحب چې موږ بېطرفه سیاست غواړو. کور ودان شیرزاد صاحب، په افغانستان کې د بهرنیو لاسوهنو اقتصادي اغېزې څه دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. له شکه پرته چې هره مداخله د یو هیواد اقتصاد، سیاست، ډیپلوماسي، کورنی سیاست، خارجي سیاست، اقتصادي سیاست، سیمه ییز سیاست تر اغېز لاندې راولي، خو حکیم ملکونه قیادتونه بیا د دغه سختیو سره خپله لاس و پنجه نرموي. لکه ظلمتي صاحب اشاره وکړه که موږ یوه نورمال باثباته بهرنۍ پالیسي ولرو، د سیمې ټول شیطانتونه به په نطفه کې خنثی شي. مثلا موږ د 3-4 جګړو نه ډېر په بریالي راوتلي یو. په جګړه کې همیشه موږ میدان ګټلی ده، خو په سیاست کې متاسفانه ډېر وخت داسې شوي دي چې موږ کمزوري پاتې شو، یا د ډیپلوماسۍ په میدان کې یا د نړیوالو سیمه ییزو اړیکو د نورمال ساتلو په برخه کې موږ نه کمزوریان شوي دي. او دا هم
د نړیوالو خو شیخ صاحب سیاستونو پورې نږدې 40 هیوادونو له افغانستان سره ډیپلوماټیکې اړیکې رغولې دي، لا هم ورو ورو دغه حلقه چې ده په پراخېدو په حال کې ده. اسلامي امارت وایي چې موږ له ټولو هیوادونو سره متوازن سیاست غواړو او ښې اړیکې ورسره غواړو. له ټولو سره داسې نه دي ویلي چې له یو هیواد سره غواړو چې نږدې اوسو او له بل هیواد سره برعکس په دښمنۍ کې قرار ولرو. له شکه پرته چې اسلامي امارت ډېر معتدل او ډېر په احتیاط سره مخته قدمونه ږدي، ځکه دلته د غرب او د شرق ترمنځ پرتله کولو امارت ته تقریبا یو لوی ګواښ او د یو چیلنج دی او امارت دا چیلنج اکسپټ کړی دی، منلی دی. نو ډېر متوازن روان دی. که موږ وګورو چې د دوحې دویمه او درېیمه ناسته او بیا د ماسکو ناستې وګورو، بیا نور دا د بریکس او د نورو د شانګهای او د بل ناستې وګورو، نو اسلامي امارت د ترقب او د احتیاط او د حذر په منځ کې د دومره لوی مشکلات په منځ کې د خپله لاره وباسي او دا په خپله زموږ د قیادت په حکمت باندې دلالت کوي، د اسلامي امارت د مشرتابه په حکمت باندې. او هېڅکله تاسو به د اسلامي امارت د مشرتابه داسې څرګندونې نه یې اورېدلي چې هغه نړیوال خشونت چې ورته وایي یا سیمه ییز خشونت راوپاروي، بلکې بالعکس ټول فوکس د اسلامي امارت د قیادتونو په دې باندې دی چې افغانستان څنګه باثباته وساتل، لکه دا 3 کاله چې ساتلی دی، همداسې کوشش کوي چې په ډېر نورمال شکل باندې وړاندې لاړ شي. یعنې موږ کولی شو د اسلامي امارت د اوسنۍ پالیسي لږ د داود خان وخته سره لږه پرتله کړو. داود خان هم ډېر کوشش کوو چې د شرق او د غرب ترمنځ توازن وساتي. هغه نه غوښتل چې ټول میلان د امریکا خواته او یا ټول میلان د روسانو خواته. روسانو غوښتنه ونه کړه او داود خان ورته وویل چې زه د یو مستقل هیواد جمهور یم او د مستقل جمهور په حیث باندې تاسو سره په دې میز باندې ناست یم چې په دغه ناسته کې برژنیف او داسې نور دا خلک ناست وو. نو اوس اسلامي امارت هم په ټولو سټیجونو کې د یو مستقل سیاست نمایندګي کوي، خو دا چې ګواښونه ډېر دي له روسانو نه مطلوب اوس څه دي. روسان که غواړي چې یو باثباته افغانستان یا یو باثباته جنوبي همسایه چې هغه افغانستان دی او دوی په یو وخت کې تېنه په 1988 یا په اواخرو کې دوی نظامي ماته وخوړله او دلته 1.5 میلیون روسي پوځ د 3-4 لکو مجاهدینو په مقابل کې عسکري ماته وخوړله. تقریبا دغه جنگ 10 کاله دوام وکړ او دلته بیا کمونیستي رژیم یوازې نه شي په افغانستان کې. تاسو د ګواښونو خبره وکړه، اوس ګواښونه څه دي او کوم هیوادونه دي؟ ګواښونه ډېر دي. لومړی ګواښ خو زما په نظر باندې د ډېرو افغانانو په نظر باندې چې هغه زموږ همسایګان دي چې هغو سره موږ د طبعا که دا اسلامي هیوادونه که غیر اسلامي دي، موږ د اوبو مسایل لرو، ستراتیژیک سرحدي مسایل لرو. دې ته باید په لومړي قدم کې دې ته موږ اولویتونه باید لومړیتوب ورکړو، که هغه په دفاع کې، که په سیاست کې، که په ډیپلوماسۍ کې. په دویم هغه باندې نړیوال ابر قدرتونه چې افغانستان د اقتصادي زیرمو نه یو ډک هیواد دی او تر اوسه په دې زیرمو ته چا لاس نه دی وروړی. موږ ګورو چې چین دا منو چې موږ د مس عینک دغه کان چې دی دا له دوی سره په موږ تعهد امضا شوی دی، لیکن چینایان هم په دې اقتصادي میدان کې ډېر محتاط روان دي. خو چینایان هم زموږ هیله دا ده چې افغانستان د تاسو په غربي سرحد کې یو داسې پیاوړی سنګر هیواد دی که چېرته تاسو له افغانستان سره اقتصادي نیکې رغونکې اړیکې ولرئ، دې ته به اړتیا پیدا نه شي چې غرب لاس را اوږد کړي او بیا له افغانانو سره مرسته وکړي او بیا افغانان مجبور شي چې غربیانو سره یو څه تعامل ولري او هغه تعامل تاسو بیا په دې باندې تعبیر کړئ چې خدای نخواسته افغانان د غرب سره یو ستراتیژیک تړون لري یا د غرب سره په تړون کې واقع شوي، نه دې ته به حاجت نه پاتې کېږي. او غربیان هم یو خدشه لري، غربیان هم له دې ویرېږي چې افغانستان په شرقي معسکر باندې یا په شرقي بلاک باندې بدل شي، نو دا به د تل عمر دپاره به د غرب لاسونه له افغانستان، پاکستان او ایران دې نه لنډېږي. هسې هم په منځني ختیځ کې د غرب او د ایران او د اسرائیلو ډایرکټ جګړه روان ده او د روسانو انډایرکټ جګړه روان ده. لکه څنګه چې روسانو په اوکراین کې له امریکا سره ډایرکټ جګړه روانه ده، په منځني ختیځ کې انډایرکټ ده او امریکا بیا په اوکراین کې انډایرکټ ده، ځکه د وسلو مرسته کوي خو په خپله په صحنه کې موجوده نه ده. او تاسو به اورېدلي وي چې څو ورځې وړاندې د 2,000 د شمالي کوریا عسکر هم روسیې ته ورسېدل چې دا د غرب دپاره یو ناخوشایند خبر دی. دغسې که روسان غواړي چې دا سیمه کې متحدین ولري، ملګري متحدین د متقابل احترام په بنیادونو باندې چې هغه افغانستان دی، افغانستان د روسانو سره په جګړه کې هم کامیاب راوتلی او د امریکایانو ناټو سره د 3,70,000 امریکایي پوځونو سره هم په ډغرې وهلو کې دا جهاد کامیاب شوی دی، کامیاب راوتلی. نو روسان د افغانانو په شان یا د افغانستان په شان یو قوي هیواد پارټنرشپ ته ضرورت لري. همداسې چینایان په هانګ کانګ کې
په طبیعت او دې سیمو کې له ستر ګواښ سره دوی مخ دي په دغه کې په کوم ځای چې دا اوس چې د امریکایان د هغه سره تایوان چې کوم ورته وایي له امریکا سره ډېره یوه انډایرکټ جګړه روانه ده، نو روسان هم موږ ته ضرورت لري او چینایان هم لري. دغه ته مې اشاره کوله. بس کور ودانه باد صاحب، اوس تاسو ته راځم، په خپله دغو مداخلو څومره د افغانستان د دوامداره پرمختګ مخه ډب کړې ده؟ مننه ساحل صاحب. زه تا سوال جواب ته راځم. زورمتي صاحب یوې خبرې ته اشاره وکړه، غواړم هغه باندې لږ بحث وکړم. هغه دا ده چې زورمتي صاحب وویل چې هلته د امریکایانو اډه وه، واقعا په دې کې هیڅ شک نشته. او روسانو کله چې په افغانستان کې ماتې وخوړه نو دوی دا وویله چې دا موږ ته غرب ماتې راکړه. دوی دغسې ویلي، ځکه چې دلته خو افغانانو سره تر ډېره حده پورې کومکونه او هر څه چې و دا ټول د امریکا او د غرب و. نو دلته یوه خبره ده چې روسانو غوښت چې دغه بدله افغانستان ته د روسانو پښه راکش کول، د امریکایانو د ویتنام بدله اخیسته، بیرته د امریکا پښه راکش کول، روسانو د افغانستان بدله اخیسته چې واخیسته. ګوري دا د دغو ابرقدرتو هغه جنګونه دي چې دوی د ما او د تا پښتونکي کوي. دوی مخامخ نه سره جنګېږي. لکه ګوري اوس تباه کېږي څوک؟ تباه کېږي خو اوکراین. روسیې خاوره م ارامه ده، کراره کراري ده، امریکا کې هم کراره کراري ده، اروپا کې هم کراره کراري ده. هم تباه څوک سو؟ د زیلنسکي هغه تپلانه سیاست هغه دا وکړه چې د یو هیواد چې داسې جوړ سوی و چې په سیمه کې ساری نه و. اوکراین ته اوس ورسه، اوکراین نن په کنډواله بدل، خپله جګړه بل هیواد ته ویوړه. اوکراین نن په کنډواله بدل. ګورئ که تاسو یوه خبره زه درته وکړم، دا د تا د خبرې په تایید باندې زرغونیا نه چې کله احمدشاه بابا ته وویلې چې ته که چېرته غواړې چې جنګونه وکړې او جنګونه کوې، نو جنگ خپل داخل ته مه راوړه، جنگ بار ته ویسه. که د عسکر مړه سو، ملک به دې جوړ پاتې. او که دې په داخل کې جنگ کاوه، هم به د عسکر مړی، هم به د ملک ړنګ سوی. موږ ګورئ ظاهرشاه له دواړو دنیا بیرته دوه قطبي خواته تللې ده. ساحل صاحب دې خبرې ته د ټول متوجي، دنیا بیرته دوه قطبي سوې ده. یو تر ډېره حده پورې نوی نوم یې بریکس ده او یوه ناټو ده. دنیا دوه قطبي ته تللې ده. د بریکس بله ورځ نشان تاسو به هم لیدلی، ټولې دنیا ولید. په هغه کې امارت اسلامي هم سته، په منځ کې د امارت اسلامي نوم ده. ګورئ دغې خبرې ته متوجه اوسئ. ظاهرشاه 40 کاله 43 کاله چې دلته باچایي وکړه، هغه دواړه اړخونه یو قسم وساتل. له هغه بعد نه داود خان په دې وتوانېده، نه خلکیانو پرچمیان په دې وتوانېدل، نه مجاهدین په دې وتوانېدل. تر ډېره حده پورې امارت اسلامي خارجه پالیسي، سیاست او ډیپلوماسي باید ډېره تونده، ډېره قوي، ډېره چالاکه، ډېره رڼا، ډېره ویښه واوسي. چې موږ به دا خو امکان نه لري چې موږ دې دواړه طرفه وساتو، دا امکان نه لري. خو موږ باید هغه څوک وساتو څوک چې د ما ملي ګټې را سره ساتي، چاته چې د ما ملي ګټې هم مهمې وي، څوک چې د ما ملي ګټو ته هم زیان نه رسوي. موږ باید له هغه چا سره هم انډیوالي وکړو، هم دوستي وکړو، هم باید په هغه اړخ کې ووسو. دلته یوه خبره ده، ګورئ دلته خو موږ ته یوه خبره جوړه سوې ده. کله روسان موږ ته یایي بلا راغله ویې خوړئ، کله ناټو او امریکایان موږ ته رایي بلا راغله ویې خوړئ. بلاوې راته پیدا کړي دي، بلا هیڅ نسته. اما د موږ هغه خرڅ سوي سیاستونه چې په تېر 45 کاله کې خرڅ سوي دي، په تېر 45 کاله کې غلام سیاستونه سوي دي موږ د سیاسونو لخوا. نن ګورئ، نن تاسو وګورئ په دې وطن کې هغه 14 نظامونه د ما پښتون کې دلته ړنګ سو. د یوه حکومت، یوه نظام، نه حکومتي چارواکو زیان لیدلی ده،
نه حکومتي کارکوونکو زیان لیدلی ده، هیڅ چا هم زیان چا لیدلی ده؟ زیان تا لیدلی، زیان ما لیدلی، زیان شیرزاد صاحب لیدلی، زیان زرمتي صاحب لیدلی، ګوري زیان دغو بیچاره کیمرمینانو چې دا دلته ولاړ دي زیان دغو لیدلی. اوس د اسلامي امارت 3 کلن مزل څنګه هغه سره مقایسه کوي باز صاحب؟ اتانور زیان لیدلی و، ماکیک زیان لیدلی و، دوستم زیان لیدلی و، کرزي زیان لیدلی ده، دغو هیڅ چا هم زیان نه لیدلی. دغو بهرنۍ پروژې راوړي دلته یې وکارولې، ډالر یې جمع کړ، ډالر یې وایستل. هغه معلومه خبره ده هغوی زیان یې نه و لیدلی چې ځان یې وویسته بیت المال به. بله هغه واضح خبره ده. دلته خبره دا ده ګورئ د امارت اسلامي چې ما په سر کې اشاره ورته وکړه چې د موږ داخلي سیاست به له بهرني سیاست سره تړلی. ګورئ تاسو په داخلي سیاست کې دومره قوي سیاست کوئ چې دا ملت به در سره ولاړي، دا ملت به د بل چا غېږې ته نه ځي درچا، دا ملت به بل څوک نه درچه جذب کوي، دا ملت به بل څوک نه درچه جلبوي، دا ملت به بل څوک په غېږه کې نه درچه نیسي، دا ملت به له تا سره وي، دا ملت باندې به ته لاس راتېروې، دا ملت به دې جوړ کړی، دا ملت به له ټولو مشکلاتو راباسي. بیا به امارت بیا به تا ګټلي او دغه بیا دغه غربیان او دغه روسیان دا هېڅوک هم تا باندې شی نشي کولی. د کومو پرمختګونو دغو مداخلو مخه ډب کړې ده؟ په دې ډېر لنډ د دې جواب ما پوښتنه همدا وه باز صاحب. ګورئ د امارت اقتصادي پرمختګونو ګورئ هغه دا دنیا نن حیرانه ده، هغه اروپا او غرب حیران دي، هغه یایي ګورئ بحثونه کېږي که تاسو چېرته دقیق غربي میډیا او دغه تعقیب کوي هغه بحثونه کوي چې په افغانستان کې دا پرمختګونه سره کم روان دي. افغانستان سره نه څوک کومک کوي، افغانستان ته نه چا پیسې د شل کاله کې خو موږ ته ډالرو سیلاب را روان و، اما موږ هېڅ نه لرل، موږ غریب وو. مګر دلته ګوري اوس نه د ډالرو سیلاب شته، اما موږ پرمختګونه لرو، موږ اقتصادي پرمختګونه لرو، موږ بنیادي پروژې شروع سوي دي چې په افغانستان کې په دا 15 کال کې نوې شروع سوي، هغه پروژې نن کامیابي او په مخ ځي او دغه ملت ته کار پیدا سوی ده. ګوري دا ملت په کار سوی ده. خو موږ مشکلات هم لرو، دغو مشکلاتو ته به ډېره توجه کېږي، دغو مشکلاتو ته به امارت اسلامي ډېر متوجه اوسي چې دغه ملت دی بیا یو بل څوک بیا یو بل ابر قدرت ته په لاس کې ورنسي چې بیا موږ بیا جنګ خپل هېواد ته راوړو. کورولاره زلمتی صاحب خپرونه راټولوو تاسو ته راځم. د داخلي وضعیت د ښه والي او د ملي حاکمیت د ټینګښت لپاره کومې حل لارې شتون لري؟ ګورئ نن ورځ موږ بحث په بهرنۍ تګلاره باندې ده او د روسیې د بهرنیو چارو د وزیر د څرګندونو په اړه باندې نو ښه خبره همدلته دا ده چې همداسې چې ویل کېږي چې زموږ بهرنۍ تګلاره باید بېطرفه اوسي. په بهرنۍ تګلاره کې مثلا دا باید واضح سي، تشریح سي. صرف دا چې مثلا بهرنۍ تګلاره بېطرفه اوسي دا کفایت نه کوي. مثلا په بهرنۍ تګلاره بېطرفه یعنې په هغه کې باید زموږ ملي او اسلامي ګټې شامل وي، په هغه کې بېطرفي باید وساتل شي، په هغه کې مثلا د پراخو اړیکو رامنځته کولو بحث پکې شتون ولري. مثلا ښه مثال به تاسو ته درکړم، هند تاسو ګورئ چې په یعنی په هغه تګلاره باندې په یو بېطرفه تګلاره باندې تاکید کوي. تاسو ګورئ هم له روسیې سره تقریبا 80 کاله کېږي چې اړیکې لري، ستراتیژیکې ملګرتیا لري، هم د امریکایانو سره او خپلې موخې ساتلې دي، خپلې ګټې ساتلې دي. نو دغه ته وایي یو بېطرفه سیاست چې مثلا په اوسني شرایطو کې مثلا هند په دې باندې تاکید کوي. له هند وروسته کله چې اسلامي امارت واک ته ورسېدو، اسلامي امارت هم په همدې باندې تاکید کوي چې موږ یو بېطرفه سیاست غواړو. ولې تر اوسه پورې زموږ متاسفانه وایم چې هغومره چې تمه او توقع کېږي، زموږ باید ډیپلوماسي ډېره فعاله سي، ډېره باید یعنی کوشش وسي چې نړیوال ته قناعت ورکول سي، بیا افغانستان د ټکر په میدان باندې بدل نسي. بله خبره چې حاجي صاحب محترم ورته اشاره وکړه، هغه د ویتنام او د یعنی په ویتنام کې امریکایانو شکست وخوړل 1955 کال کې، او دغه وروسته بیا روسان مثلا په افغانستان کې مداخله وکړه، افغانستان باندې اشغال طرف ته ولاړ. نو هغه ته چې زرمتی صاحب اوس بهرنیان که قناعت نه کوي، تاسو د قناعت خبره وکړه، تاسو ویل چې بهرنیان نړیوال ته باید قناعت ورکړل شي. اوس بهرنیانو یا نړیوالو خپل امتحان ورکړی د هغوی افغانستان ته په میراث کې څه پرېښودل، اوس هغوی باید مهمه اوسي د هغوی غوښتنې او که نه په خپله د ملت غوښتنې. معلومدار چې اولین لکه مخکې په اول کې مې ویلي چې زموږ اولین مسؤلیت دنده دا ده چې کورنی سیاست باندې بحث چې رامنځته کېږي، د ولس غوښتنې مهمې دي. د ولس
هغه کوم اساسي مشروع غوښتنې چې زموږ له ملي او اسلامي ارزښتونو سره په ټکر کې نه دي هغه باید په پام کې ونیول شي. مثلا ولس څه غواړي؟ مثلا ولس کار غواړي، امنیت غواړي، ځوانانو ته د کارموندنې زمینه باید په داخل د سیاسي ساختار کې پیدا شي. سیاسي ساختار هغه نور هم غښتلی او پیاوړی شي، دا باید له سرپرستي څخه خلاص شي، یو داسې یو قانون رامنځته شي که اسلامي قانون وي یا کوم بل قانون وي چې د حکومت هغه جوړښت یعنی بحث رامنځته کیږي او په ټوله کې مثلا د مکتبونو مسله ده. دغه څه دي چې ولس یې غواړي، دا د ولس غوښتنه ده تر دې چې امریکایان ولې نن ورځ متاسفانه وایم چې دغه غوښتنه یعنی دغه غوښتنه نړیوال رامخته کړي، نړیوال د دې لپاره لابیګري کوي. نو ښه خبره همدلته دا ده چې دغه غوښتنې په پام کې ونیول شي او نړیوال سیاست هم رامنځته شي تر څو موږ د افغانستان د اوږدمهال ثبات طرف ته ولاړ شي. صحیح ده چې په اوسني وضعیت کې په دې باندې ټینګار کیږي چې افغانستان کې ثبات رامنځته شوی ځکه د امریکایانو تګ وروسته دلته یو خلا رامنځته شوه. نو تشویشونه ډېر زیات وو چې دا خلا طالبانو ډکه کړه، اسلامي امارت ډکه کړه. ولې دغه لکه څنګه چې د روسیې بهرنیو چارو وزیر وایي دغه شکننده ده، یعنی د اوږدمهال لپاره تضمین دلته دا ده چې موږ باید نړیوالو سره د تعامل طرف ته ولاړ شو. کور ولاړ زرمتی صاحب ډېره مننه. امریکایان دي دلته نور متحدین هم شتون لري. مثلا روسیې ته وګوره چې د اوراسیا لپاره یعنی تلاش کوي. موږ کولی شو چې مثلا په جنوبي اسیا کې، په شرقي اسیا کې، په مرکزي اسیا کې، په ټوله کې په منځني ختیځ کې د ځان لپاره متحدین پیدا کړو، له هغو سره اړیکې وغځوو. نو کله چې موږ د اړیکې غځوو بیا بس د یعنی بېطرفه تګلارې رامنځته کېږي. نو هغه هلته کېدای شي چې موږ دغه عملي کړو. کور ودانه. شیرزاد صاحب ډېر لنډ د خپرونې وخت هم کم ده. که راوځي ته اوس په خپله د دغه د هیوادونو د مداخلو څه ډول باید مخنیوی شي؟ په دې اړه کوم ګامونه باید پورته شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د نړیوالو د مداخلو مخنیوی په اول د الله په توفیق سره کیږي چې واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. تاسو د الله په منګولې د الله په رسۍ چې قرآن دی او اسلام دی منګولې ولګوئ، متحد اوسئ. ملت را خپل کو، ملت سره داسې اړیکې ټینګې کو چې هغه یعنی د دنیا هیڅ قوت هغه ونه شي شلولی. موږ دا په تېر کې هم چې څومره بریاوې ترلاسه کړي، که د احمدشاه بابا زمانې ته د اشاره وکړه چې هند یې فتح کړ، سند یې فتح کړ او دا ټوله نیمه اسیا یې فتح کړه په اصطلاح، تر بخارا او سمرقند پورې لاړ، تر اصفهانه پورې لاړ. دا د الله په توفیق او د ملي وحدت په قوت سره. امارت په ملت امارت دی او ملت په امارت ملت دی. نه امارت تر دې نه ښه ملت بیا پیدا کولی شي او نه ملت تر دې نه ښه امارت بیا پیدا کولی شي. دا د موږ دواړو دپاره چانس دی. که موږ د امارت په اهمیت پوه شو چې هغه یو مستقل یو قوي حکومت چې ناټو یې ماته کړې ده رامنځته شوی دی، په قدردانۍ پوه شو او بیرته امارت زموږ په د ملت په قدردانۍ پوه شي چې همې روسان ووهل د ملت، همې امریکایان د امارت تر قیادت لاندې ووهل. نو دلته موږ کولی شو د هرې معامرې د همسایګانو مخه نیولی شو. حتی دغه امریکا پرون د دې ملت د الله په حکم د امارت په قیادت او د دې ملت په ملتیا باندې شکست وخوړ. دا شهدا په 9 میلیون شهدا چې موږ د ناټو په مقابل کې ورکړل دا د ملت بچیان ول. نو موږ امارت چې ملت ته زړه کې ځای ورکړو، زړه کې ځای ورکړی هم دی، خو مزید هغه ته ضرورت دی، مزید مینې محبت ته ضرورت دی. کور ودان. بال صاحب ډېر لنډ ستاسو ځواب هم غواړم. اوس د دغو هیوادونو د شومو اهدافو څه ډول باید مخنیوی وشي؟ مننه ساحل صاحب. هغه د سر په اول خبرو کې مې چې یاده کړه هغه خبرې ورې بیا تکراروم. هغه دا ده چې موږ دا په جهان کې ثابته شوې هم ده دا خبره چې د هر چا خارجي سیاست له داخلي سیاست چا سرچشمه اخلي. موږ به ګورئ داخلي سیاست کې، په داخلي سیاست کې به موږ دا ملت به موږ په ځان پورې نیسو. دا ملت ډېر وځورېده، دا ملت ډېر وکړېده، دا ملت ډېر وځپل څه، دا ملت یو ابر قدرت راغی، دا ملت یې ټوټې که بیا بل ابر قدرت راغی نو نورو ظالمانو سره دا ملت یې ټوټې که اوس دوی هلته ناستې چړچې کوي. دا ملت په دغو مشکلاتو سره لاس و ګرېوان ده. نو موږ به دا ملت ګورئ، که دا ملت در سره ولاړو د موږ خارجي سیاست او ډیپلوماسي باید ډېره تیزه واوسي. لکه ما چې مخکې وویلې ګورئ هغه به دا چې دا ملت په دل ځان سره نیولی بیا به ته لکه زرمتي صاحب چې اشاره ورته وکړه واقعا هم هند نن په بریکس کې هم شتون لري او هلته ناټوم ټول د ده خبرو ته غوږ نیسي. ګورئ موږ دغسې کولی سو خو څه وخت چې دا ملت ټول را سره ولاړ او د دې ملت مشکلاتو ته هم رسیدګي کړي او دا ملت هم په ځان پورې نیولی بیا به انشاءالله تعالی
نه دغه ظالم همسایګان او نه دغه ظالم ابرقدرتونه هیڅ هم پتا نشي کولی ځکه دا چارایي ده دا دوی جوړول غواړي تر ډېره حده پورې د دوی دا بهرنی سیاست او پالیسي ټوله په دغه راڅرخېږي چې کوم دا ملک هر یو له لاسه ورکړه دا نور نه جوړېږي. ډېره زیاته مننه تاسو درې وړ نو یوه دنیا مننه ده چې خپرونې ته راغلئ. درنو کتونکو له تاسې هم مننه. په نننۍ خپرونې کې په دې باندې بحث وشو چې په افغانستان کې د هیوادونو مداخلو افغانستان کوم وضعیت ته ورسوو، کومې بدې پایلې له ځانه سره لرلې او په دې باندې هم وغږېدل چې څه باید وشي تر څو د دغو مداخلو مخه ونیول شي او افغانستان بیرته په پښو ودرېږي او سیاسي او اقتصادي ثبات ته ورسېږي. نو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې وړاندې شوه. تر بیا ښې چارې او ښه وختونه.